السلام عليكم جرانو منوالو زدو مرزوزي من لاجان اوديو خستاسو بخدمت كيو خستا كلام دخل محمد سيب فواز باندې نشرشوي دا وی هر یو ګل دی پانی پانی نشتا سایه وغه ټی کی هر یو ګل دی پانی پانی نشتا سایه وغه ټی کی پس پر لیکي هم خزان دی ویر جڑا دا پخا دی کی مرګرو د دې پرمایش ماته کړی دی الحمدلله د سویډن نا الحمدلله د سویډن نا او عمران خټک د لندن نا 1 2 3 4